سلامونه ملګرو، نن به موږ چېرته ځو؟ راځئ دا راسره په دې ویلاګ کې وګورئ. ښه بهایي، نو روان شو موږ د راولپنډي کرکټ سټیډیم په طرفه. که تاسو چېرته خپل بایک یوز کوئ نو دا لار اختیاروئ. دا ډېره زبردسته او شارټکټ هم ده. نو په لاره کې مو ښایسته ښایسته شاټس واخیستل ستاسو دپاره د راولپنډي کرکټ سټیډیم نه. او دا ډېر غټ سټیډیم دی، انټرنیشنل کرکټ سټیډیم دی او ډېر غټ غټ میچونه دلته کېږي. دا تاسو کتی شئ ملګرو، ډېر زبردست سټیډیم دی او دننه یې ورته اوس نه پرېښودل. بهرحال موږ چې په دې لار ځو راځو نو بهر نه ده ډېر صفا ښکاري او ډېر زیات خوند کوي. نو باچا موږ روان شو بیا مخکې د خپل منزل په طرف باندې. او نن به موږ چېرته ځو تاسو ته ما ویلي وو چې ویلاګ کې به تاسو ته پته ولګي چې زموږ ټور نن چېرته دی او کوم ځای موږ ایکسپلور کوو. ملګرو دا تاسو کتی شئ په دې لار موږ خپل سفر جاري ساتو. موږ به نن ځو د خیره سره د سیدپور چې کوم کلی دی اسلام آباد کې د هغې په طرف باندې. نو دا لار ورته تللې ده، په دې به ځو موږ انشاءالله. مې هم ځان تان کړی دی خیره سره. تقریبا موږ هغه کلي ته ورنږدې شو. دا د مارګلې په دامن کې آباد دی. د اسلام آباد د بوډي ایریا نه تقریبا 3-4 کیلومتره کې دا کلی د خپل خوبصورتۍ او ثقافتي ورثې او د ډېر اوږد تاریخ په وجه ډېر منفرد مقام لري. نو سیدپور کلی په 1567 لګبګ کې آباد شوی دی او دې ته سیدپور ځکه وایي چې دا د هغه وخت کې د ګوکړ قبیلې د سردار په نوم باندې آباد شوی و. نو دا ټوله غرایزه علاقه ده، نو په دې وجه دلته خلک خپلې ګډې بیزې ساتي او دا د روزګار یوه ذریعه ده. ملګرو تاسو کتی شئ هر طرف ته کلیوال یو ماحول دی د اسلام آباد په دامن کې. او عجیبه غوندې یو تاریخي کلی دی. د مغل شهنشاه بادشاه په دور کې دې ځای ته یو خاص اهمیت حاصل و او کله به هم چې هغې سفر کو نو دا ځای یو مستقل قیامګاه ګڼله. په هغه دور کې دلته باغات او چینې او قسمه قسم خوبصورتۍ وي. نو په دې کلي کې د سیکانو او د هندوانو عبادتګاهونه او د هغه وخت هغه اثرات اوس هم موجود دي. نو که چېرې تاسو هم اسلام آباد ته راغلی نو دې کلي وزټ خامخا وکړئ. ډېر یو زبردست او پرسکونه ماحول دی پکې. نو دې کلي د وزټ نه پس موږ واپسي وکړه، ډیوریا په طرف باندې روان شو. که چېرته اسلام آباد ته راغلی نو دې کلي وزټ ضرور وکړئ. موږ په دغو غاڼو کې یاد ساتئ. د الله په امان.